نن 9 نومبر دی د کویز مقابله ده او د دوه ماشومانو د پنځم والا د سایما او د احمد علي مقابله ده. دینه به زه سوالونه کوم چې کوم بچی کوم ماشوم سوال صحیح کوي نو د هغه دپاره به भरपूर کلیپینګ کوئ. ښه لومبی چې کوم دی لومبی سوال د سایما ग्रुप نه. سایما علامہ اقبال کے والد کا نام کیا تھا؟ شیخ نور محمد. شیخ نور محمد. احمد علی نا سوال دے بچے علامہ اقبال کے پہلے استاذ کا نام کیا تھا؟ مولوی میر حسن. دویم سوال د سایمانا چې دا زمونږ د سنټر چې کوم دی نو د هغه کویز مقابلې وینر وه او دوی په نیمو سوال باندې چې کوم دی هغه بهللی خو بهرحال غلطي شوې وه کینی نن به دا چې کوم دی ډسټرکټ ته مونږ بوتله. بچے دویم سوال دے دتانا علامہ اقبال کے فلسفہ کے استاذ کا نام کیا تھا؟ پروفیسر آرمن. احمد علی دا علامہ اقبال سوال دے بچے دا علامہ اقبال دا رضی پر مناسبت سرا 9 نومبر سرا علامہ اقبال کا پہلا نظم کون سا تھا؟ پہلا نظم. شاباش. بے نظم اور دیکھتا نم دے ٹھیک دے. شاباش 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 بچے. نونی نالا یتیم. تیم سوال مقابلہ سخت دا دو سوال شو دوار چکم نے صحیح کو دا جو سائمانا. دویم سوال علامہ اقبال کے کوئی سے 2 کتابوں کے نام؟ بانگی درا و جاوید نامہ. شاباش. علامہ اقبال کب انگلینڈ گئے تھے؟ 1905. سالورم سوال پنجو سوال ہے بھی. سالورم سوال دے سائمانا بچے آسان سوال دے. شاباش. علامہ اقبال نے پاکستان کا تصور کب پیش کیا تھا؟ 1930. سان سوال دے بچے ویشا علامہ اقبال کب پیدا ہوئے تھے؟ شاباش. کب پیدا ہوئے تھے؟ منگ چکم نے نن راز مناؤں سو چکا 1900 کو 9 نومبر 1977 خزائرے کو 1900 کو 1877 ہوش دیر شوے دے کا نا بچے ساس جواب دی سری ہوا 77 آگا دی ہون مائن کے پلتا جی کم دے نیم نمبر دیتا ملاو شو 3.5 اور 4. آخری سوال دے. آخری سوال ویش بچے. شاباش. ستانہ سوال دے بچے علامہ اقبال نے ابتدائی تعلیم کہاں سے حاصل کی؟ سیالکوٹ. سوال بچے ستانہ علامہ اقبال کا مزار کہاں ہے؟ لاہور. یہ اپنے مقابلہ ہوا خدا غنیم سوال چکم دینو غلط کو 4.5 اور 5 نمبری سائما چکم دیو گٹلا دید پارا کلیپنگ اگائی.